come on. Jericho, Jericho. The bad is a Jericho, Jericho, your credit. No, Tomata, don't I just so come? Tomata, don't I just so come? نا تماتا دوایا چې زه څوک ما اوس زما سره مدې د چوپانی د پاره کوسه په کوسه ګرځم او ور په وهبا چې راشي زما دې زوی نه لور ور کوي ها دا زما کار دی دا ستا کار دی وای نو ګرځي به نه پلارې او دا ستا کار دی چې پلارې او تا ته پته نشته نن سبا خلک جنګي تعلیم یافته او خلکو له ور کوي او ستا زوی ګوګوش تو وای وای ما شو خدایا پاکه مچه چیچلما خدے نمبر پتا معلوم دے کر آو آو دا نمبر ہی ملاو کا
Hello. Hello. جی ز پروین خبر کوم ا کتاب چې پریوته ما نه تاسو چې مال را کړو او سنگي میډم خیمه ز ستاسو شکریا دا کوم په موبایل باندې یره چې زبا سو یم نو د کلر چې میتلی دلی نو خو می حرام شوې ده ته په خودی یک نو کا چې جون به ډیر پګران باندې تیریږي ته فلحال سکی او کم زی بس د یو وړی لاندې نستی او په گریوان باندې وخت تو یو سما یقین ناراضی جس سمر خوش قسمت ایما او تو تو زما دیدن تے ناستے خود تو پخودے یقین نہ کہ جس زتا سر وا تے کول غوڑا ما اشی تا خدے ہر کا بچارا دے تو وعدہ شری خزیما حال شرم نہ ترزی انا بابا تو پردے سر وا
اي جيني اي الله دي اخوان خشوي دي اترو بوتان وانا جيني اي خبركم اجي سدي اي زمان دي اخوان خشوي خدي بان دوك دي رجعت بقوا بجي يا دم تسوكشتا دم دم تسوكشتا انت عليك بتنجي اترو بوتل دركم ما تخدي ايش اترو بوتل دركم وخشا مرا ام سوكشتا انا زوق طالب بوتل دركم كان هذا اترو وخلك تسوكشتا هذا بدا شو غرب تعال هوري ولي ولي غور انا بتنجي خاطي لا تويش اترو بوتل واخلا ولي تنجي لك لا خبر وري روبي لا تشل لك انا زو بي بي راح تعي لك انا كي كمي جينات او خاندي او اطرب وتل ولا وركي نخوخ بيجي نودينا وجهنا ما وتل فارسي فارسي تخوات كري جينيما نبطلاك يا ولي نجي نقول انا خلي تخوات تجي طلاق ديك ولي انا طلاق ولي انا طلاق انا طلاق فارسي لاكو لا يا سريا اخذ هذا شمشته بابو بزر دراها مو بتويكي ګوره که زما زوی د خپل لور د پاره خوښ کړ هغه نه خوښه کوو دا ګوره نه چې په خندا خوشاله را روان دی ها یا نه ته یو چې دا چا وله دا غجینه په دوه لګانو باندې وګره بوله وا نو تا جنې ته ویلې سم پاور ټول به زما خوخه بس د خلیل به دا وتی نو چې له کله ته आवाज وکړو به دا له کله راوې را باندې ک نه نو سو په دا جنې وا د کړي وای را خاوند و زرا غو وخلو وای ته د دې لاسونو مات شه زما په ماشوم بچي لاسو شه ته اورشته اته شم شته به وکړل نه نه به با لاس نه دی مې وګره به خزه ته فکر مکا سبب د سره که خیر ز پخپل لاړه شه او لاړه شه لاړه شه ان شاء الله کدا سی هادی کنا نو تدریس پیری و تم فری او اسی غورس پاغ زلمی پوری دیر خندار آغلا ما تا تنوی چی دنن سبا دا زلمی طول دل پینگ بی حق دی بیار آغی سلام علیکم سلام علیکم جی سنگالی اسی ماوی جی پا غورز با نیتا سماو کتای تاس خو اڑو پا نظر دا ماران لیکی جی آغا غورز ما دیر راغلو کنا نزا آغا سلالم تاس تا خبا دیر تکلیف در رسی نه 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 جی دا سی ایس خبا رنشتا ماوی بیا بلی دا کاتو کو اسی ماوی دا سوکتا دا زما مرگری دا زورا سلام علیکم و علیکم السلام اسی سما دا سهیلے تاسو ډیر زیات تعریف نه کوي تعریف قابل دی نو چې تاسو ما ته جی مشکور وای نرشتا شکر وای جی شکر اسی ډیر ښکلی نام ده که خپه کیږي نه یو ارز کولی شم جی حکم کوی ځان خو بدت حلال کم نه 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 حلالول ته عجت نشته دا به خلک وایي چې دا ګیدړ چا لال کړی دی یره جی ډیر ټوک ماری خدمت وای جی دا خدمت نه دی خو دې ساته اسی زماره سهیلې تاسو په سویل غواړي جی ما ویل چې تاسو موږ سره یو ټیم روټه یو خړی ولې نه دا خدای دې په سپیدې ما ته چکر باندې نه لګي اوه سپیدې کور کې غلطي اګه چې تر لوړ مې د تیر نه کېږي نه تیر راځه زوم وای راځه راځه څنګه شو کوسه روټه پوند کو کنه تاسو ډیر ډیر مې باندې تاسو ډیر تکلیف دي کې نه به تاسو خبره ده بابي شکر سي زه دې پیسو پر وزم یو چل کوم کو زما په بیل کې پیسې ده ما په موبایل کې کړه خو هغه کې پیسې ده دې اس خبره ده شکر سي بابي نه اي بابي ها مې ما سم سره پیسو پر لګو شم جی وا دي دې صحیح شکر سي کوم کوم مې اتم لسور وي يا دي
शुक्र दे जी सर मिला बीबी में दरबारी कल गुजार करे असर शर्म नगर जी तुम उस पति उम्र की ताबी सुन के बिल्कुल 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 गाड़ी जोड़ इंजड़ बीबी
وجني را باندې دا پالو را باندې وجني دې ګوره پنکه تا تیم تیم دې پنکه مکا الکا مکا بیبی بیبی پنکه زه پیسې نه ماران دي سم زما بیم بیم مونږه کړه سامان په خیال چې دا ټول چل پتی بیم کې دي زکه خو ورته دا جنیا دا خزه پکړه شي اوس پیدا دی بیم په زور باندې دلته ځان ته ګډوم تا زما بی عزتی کړې وا تا د پتکشا بی عزتی کړې وا او ځان ټینګه جنکے بس امراضی مال بس امراضی اور صحت مند بھی بندہ کیا ڈرنا اوڑو جوانا चल देखना
زي تعويزونو ولا روان كلهم تعويزونو ولا أنت روان شو نسوق رجال تيو هذا بيم ولا بيم ولا بيم غقول لا نبيم بنا غقول تا تبي غقولي نخش خبره خم كمل ورا تا تسوي الغرم أنا صديق بيم غقولو بيم يا بيم ولا بس روانه شو وای تالا دچارا خلی راش زوانی مرکشی زمست با بیم والا بسی زما زدروغ نیما پاروسی از دالا دا بیم بندو بس کوئی دن تختی و دوی ندوی بیم, بیم والا بسی روانشو پا شرمونو شرمونو پا خود دی بان ادبار که مارا ما پا غا بیم والا را باندی که دی پا مارا باندی که وای تا زوانی مرکشی درست پا ما پوری خراب دوری نو سا خبر آو نوری خبر آو نوری رکشی مرکشی داشا رخشوی گرکشی رخشوی گرکشی وای تاسه دی دی مارکی تا تا په خوده له پریدو ته بیم بندو بسو کو ځاندا بیم کې جوه په ما دی بیم والا په سره وانه وکړه تا تا شرمایم کنه لا تا دی بندو بس کو ځاندا دا دروغ دی دا چې دا څنګه نه پته لګی چې ته دروغ وای دروغ ما ځو کوم لیونی مازګه می خراب دی دروغ یم دروغ ما وای دروغ ما پوری دروغ جوړ کړم ما خبر شه خدای خبر چې هغه کس چرته لاړ دا خو جو هغه پړو ماما دی پړو ماما پړو ماما خبر اوره اوره پندل اسی ما دا خبره کوله پړو ماما چې تا سر به یو بڑا ګډر څنګه نی بل ګډر څنګه ای شتا خدای ته وګوره هغه مال راکا یو جنیا دا کنه زما ډیر بیزتی کړی دا زه واده مټکولې ما خدا سے کارو کچھ سے پخپل کارو کم کنا آگے گیدر سنگے بز بیا تالا واپس ترکم ڈٹا کو پینز سو روپے بدے لگی پینز سو روپے پاڑو ماما دی وقت خود رسی ماں سر صرف درے سو روپے دیوے دا والا کنا او دو سو بدل بیا درکم دا والا او دو سو بدل بیا درکم کنا منا خیر دے کنا ویسا بدا کوا سابر وکا دا واخلا دا غورے ماں پسندرو کی خدا پسندرو کی والا اصلی خو زمانہ سم تلی دا اور نقلی میں درمانی پر 300 روپے خرچ کر لا اس تپوشا اور کار دے پوشا
پته نشته چې پدې ماړو کې دا څه کشي شو چې زما خوښ شو ستا خو د خدای بیخ بنیادو بسې پدې خبره ما سای نه بیده پاړو خوښ شو اخو مې اوسه شی نه خوښې دا هغه بیخ بنه دا راته وویل چې هغه موټر خو بیا یې شتې نه درغلې څوک یادې هغه شخصیلي الله دې نه کې دې خو د خدای زما په درشل بیا راولي که نه چې په چپلو وهلو وهلو ور د مخ خوب نه کومه نو بیا وایه دغه ده اوس خو ورسره لا بله م یوه ملګرې شوې ده اوس به ته که خیرې د خپلې پیزه ته یې بدللم وای ځان پسې به دا دواړه لکه د بیزوګانو کډومه زما په خیال چې اصلي ګیدړ سینګې د ده سره ده ځکه خور پسې چې نه کوه منډه وویله د پیخ د دې ګیدړ سینګه وباسه اصلي ګیدړ سینګه خو د هغه سره ده سنگه خوانده پریدم دینا خوچی آزل دی دا کور معلوم کم تا که در سنگه بده نزق خمزه کم اون بارکشه بی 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 اون بارکشه در خیر است بی کنه زورا نه ده زورا ده زورا را سر میلو شو کنه را تیویلی چه تا بده بی بی توی کنه چه اغم راشی او تم مزر راشا او بس مو غواری وای شکر دے یا اللہ ډیر شکر دے ستا حیران ما چتا کې کوم تاسو خو بيد چا غیر د ویل چې زما کوته زما رشته غوښتو لاله شه لری څه خبره ته خاصه زما نه بچی نه سوزي زما زه خو د خیره د ګل لخت د لخت ته بل نه خبر کم بیبی د بل نه یو جنه وسره بل مو اغه وی وی دا پریدا ما غواړی ما به تاسو کار کو اغه پس مرزو زه چلېګا اولی ونه وز دو دو شو صفه خبره خې زده مخ کنه دی پویم ګوره زه به دوه دونه کوم پرې چې دا کور په لګښت کارش بس شي د زم در دوه ودونه کومه خدا سیلو کا اولام با جامې بدلې کا ځان لګ کولې کې لاړ شو رشتہ دل غواړي بدلې دا دادا پدې نه په ولا ته کوم خبر اته کوم ویلو کنه چې دادا ته کوم ویلو کنه چې پاړو ښکاري کنه اته مې بي موانه لخه بي موانه لخه پته بده ولګي ما په خیال چې د سوراو د پرین رشتې غوښتل سي روزر زده دی زورا دا کور معلوم کم دی لپران بدل دا گی در سنگی بیز قد سکو بیا بدا دوارا
دواړه به ځان پسې لکه د چیلو ګرځو. چیلو ځئ د خیره دادا، د نیکای کار کې تادي په کار ده. ځئ د خیره دادا. څه پیسې خو به دې راکړې وي؟ پیسې راسره دي که نه؟ نو مړه ته په پیسو څه کې؟ خدا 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 خ
پورا دی بیزا تر او شڑ رم ہوس وستڑے مشی ہا سما د خلما تشی چیز بتا نہ کور نہ شرم داسے وا وے داسے یا خوز پستر گزڑو نے ما یا ستا ما خراب دی ما دا خبر پلیدا رازن چا تکین یا سو خبر نا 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 ما زرا ز نا نا سم نا سم کینا وایا سے چلے گا ڈاپا کے لاپا بلا بلا اوڑی دو مالکو خود پسی دی کنا آو تا ماما مالکو پسی دی یارا سروا دو کنا او یا گنی دو خود خوشی کنا یا دا زورا موری پا دی عمر دا سنگا بلوا دو کما ما خو بخپلا خزا زرے زرے گی نزا سو کم چی ما در بانی خپل زر بیرو دو ما دا تولی چی ما بانی زر بیلا ممکی خود زر نیشتا دے پا پر پوز بانی گزارا کو یارا سروا دو کم او یا گنی دو کورتا زم از زهر خم کزم راشم کنر دا مانا مرد داو پتا دا آو خزا بش ٹک دا وعدہ دا سارا کوما خو زما یو شرط دے ساس شرط دے زما شرط دا دے چستا زورا نور با زما زوی لرا کے او زبا انا تا سارا وعدہ کوما او اے منظور دا او بالکل ما تا منظور دا نو بش ٹک دا سبا با سارا دا زوی منگوارا ستا کورتا درزو یا اللہ تا زما پزوی خپل فضلو کے چی ہر زید چې زمان دز بی کوش دنی شو خدای پاکا آمین سم آمین یا اللہ تم دې بیبی دا سوال قبول کړه خدا بیبی مې پکې اوس مړې نو بیبی نو خدای ته غوړو سره چې سوال کوي نیمګړی سوال نه کوي دا پکې مکوا ک یو یی ک دوی ک دری ک سلوری ک پینځی ک شپګی تی غوړه د الله نه تی غوړه مړ غلشا زم خدای پاک دې کې چې دا یو کوش دنی شو ته لا پینځه شپګه و ته غمړې نو بیبی نو سره پی دې شپګه سوالونو کینو پکې یو دوه قبلیږي کنه زه پینځه شپګه نه قبلیږي یې سره مکه نه شم شتا را غنی وا خب یا ایسوی وین دیری مافیا نی را نو وخت دیری مافیا نی را نو وخت را دیر تم را شو سیدم در سر را وانا نور وانا وار کو وانا زو خود از بی کش دنی لالتا نزم نا تم نزا تا تاسم خطره دا زما پستر گو خود دوم را بدی لگی چی نا خودشتا تیم پستر گو خنه لگی آوری خدا مگه بچه زو دو خویم دادا زچون بس اوموس ورزو ورزو بی سوال دیگه برچو بی بی خلق چه سوال کنن داسه سوال سب نه واچو سب نه واچو دا باچه دا شپگه تو یاد کنن زا دیگه پارمی ادو داسه تا سب نه واچو زبا زبا شب
سره خبرې تا خو مونږ په شرمونو شرمونو څوک داسې کوي لکه دا تا چې مونږ سره وکړ زه درنه خفه یم خدای استاذ روچی زه خو دې زلمي سره خبرې کوم کوم ځم دی دا زه چلېږم د دې جینۍ خو مازګه خراب شو ها خو وایه څه به زړه مې در باندې بیرلو قیامت نخی دی خوش خوش دلتا گفلو ہوا نارا دوائی چی مادر سرکیو کنا کنی زان مرکوم دا پس مصیبت وڑی دما آغل تا شمشتای می پا انتظار ناستلو دلتا دا یزویا دا دا خودی خاطر کو تو جنگو دلتا آلا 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 خود ریگا دا دوائی دیخو دیو دیتا خوزی وعلیکم السلام زو ایسے چل رہے کھاتا ہوں وقتی ملی دے لو پشاتے لرم در سنگے دادا ہوں ماوی جدا پروین سنگ پدی بڑا باندې میں دادا اس بزما تے پروین کر او رشتے بیا واڑ ہاں تاس شرم نہ دی چزم دا کور شرم تا سی راضی زم دا کور شرم تا سی راضی نو تا تا نے میرے چے سبا تا سرا وا دو کما تے میں خوشی تا سرا پس وا دو کما حضور احمد زیرا ور کما بالکل دلاری خبر کڑی دا کوئی دلاری خبر کڑی دا ان کو تب بڑا نہیں بیکنا تو پدی خبر بواتا لے دخل ماتا کڑی ما تب ایلے بینوس زما دمو سر وادے کی نو مجبور کرے نو ما تو زما عمر دا وادے دے دوٹا زما تا سر وادے کو بابو خیر دا تو دی سر وادے مکو دالور خوبا زما سر وادے کی کنا اے موزی زما دا کور گی لیا عمل دا سر وکم چی چاکڑی نی اے اے میں ستا دا پر خوی آواز زی کافی ما ابر اور اے یا عزت ورا سما ورا خبر سما مو کی دي مو سکی کو شبا وين سما ته کور په خوا کې کوم مال تیری کې کرا مله چې دا وخت ته نکین چې کوم کنا ته نه زه چې ته دا ته خو دې په دې ته بیا راو دي چې زه ستاسو د خپل ما ته مو کوم محبت خبر
هم شو کرد چې په مینه را سره خبرې وکړې زما خو ته ډېر زیات خوښې رښتیا ډېره زما خوښېم خبرونه Да,
خپل داس چل کوم دا اصلي کې د څنګه زو په بڑا وام او دا په لاره چې دا کومه مچ ته غري دا به چې کېدم اصل نشي څوک نه وایي دی دا څه کار دی دا به زو وام په بڑا په بڑا وام دا به خبره کې په څوک کې نه وایي Thank you.
خدایا پاکا دی گیدر سنگے خزلون په خلکو غربونه خدای خبر چې مل شوی تا کسی چل دی یا خودش دی ربی دی به وقفتش دی په چیم کې ګرځاو وی خدای دی غرقه زدیم بیمار مال وساتا
یسترگی داش نام پزل خخیدی خخیدی بی خاطی چی می خخیدی خخیدی بی خاطی چی می خخیدی یسترگی داش نام پزل خخیدی خخیدی بی خاطی چی می خخیدی خخیدی بی خاطی چی می خخیدی تا چی گلابی لپتا تا اکلل دم لانا ملکم جانا ملکم جانا نا ملکم جانا ملکم جانا نا ملکم جانا تور دا جل کئی شرک خالی پتن دی باندی تور تور ستر گوی گوڑ لین پزل گی باندی تور دا جل کئی Mais atestar e até dar-se tudo de chance a ti. Brinca daqui.
دي نه څنګه په مچ ته پتا دا اوله خپل په مان چې بالکل صحیح خبرو کوم کینه په خوده باندې توګه دا چې نن د مور نه لاس وینځل بایو به به باندې نه و امر نه کې د څه غره حالا ها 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 خبره الله کې پریدم ها ها چې ته خبرو کوم ما ته باندې مخ کې دي
Ranon tahti mari.